زه موجود یم امریکا په سفر واشنگټن کې یو مایل کې زمانہ وایټ هاوس یا سپینه ماڼۍ دا یو دا کوم چې زه ولاړ یم دا د کانګرس ودانۍ د دې نشته کیږي دا شاته او دا شاته چې کوم تاسو وینئ دا بلډینګ دا عدالت په دې کې پخواني صدر ډونالډ ټرمپ تاسو به په ذهن کې دا پوښتنه راځي چې ولې پخواني صدر ټرمپ راغلی دی نو پرون د نه یې شمېر په ورځ باندې عدالت پخواني صدر ډونالډ ټرمپ په دې باندې تورن کړ چې 2000 شلم د انتخاباتو جو بدلون حاصل کړی دا هغه باندې چې کوم فرد جرم لګول شوی دی په کې د امریکا سره د غلی د خلکو د حقونو کې خندونه اچول او د کانګرس چې کوم طریقه کار دی یا کار دی په هغه کې د مدرولو کوشش کول هغه دا هم چې کله په 2000 شلم کې انتخاباتو بلل نو په غیر قانوني توګه باندې دا کوشش کوو چې په واک کې پاتې شي خو په دغه باندې چې هغه تورن شوی دی د امریکې پخواني صدر ټرمپ دا وایي چې هغه تورن نه دی ګلټي نه دی او هغه دا نه مني دا چې کوم تورونه دي نو هغې مخکې قضیو کې هم رد کړي دي په پخواني صدر ډونالډ ټرمپ باندې دا یوازې تور نه دی هغې باندې مخکې هم دا دي چې د لوس فلمونو ستوري لې پیسې ورکړې وې چې کوم پټ اسناد دي قانوني اسناد او هغې د امریکې چې کوم هغه په خپل کور کې ساتلې دا کیسونه په هم روان دي دا څومره سنجیده کیسونه دي دا هغې لپاره څومره مشکلات پیدا کولی شي سیاسي کمې خبرې دي خو چې کومه مهمه خبره ده په امریکا کې ریپبلیکن ګوند کې پخپلا چې کوم امیدوار راځي هغه لپاره یو مقابله شروع ده مستې په ریپبلیکن ګوند کې چې کوم مقابله کیږي په کې د ټولو نه مخکې په معنی صدر ډونالډ ټرمپ دی چې چېرته مقابله کیږي په 2000 سلی رښتم کې نو نظر پختري دا وایي چې اوسه پوری ځوان سر سر باندې دی وخت به سوي روان حالات به سوي ګټه به څنګه وي په دې اړه باندې که څه هم راځي څه هم کیږي هغه په وخت ثابت وي اوسنۍ چې کوم حالات دي پخواني صدر ډونالډ ټرمپ ویلي دي چې هغه تورن نه دی بالکل د هغې پلویان هم ولاړ دي د هغې مخالفین هم ولاړ دي یو بل خلاف چې هم وهي پر امن دي پولیس هم ولاړ دي باران هم دی میډیا والا هم دي موږ هم تاسو ته په نړۍ کې معلومات ورکولو کوشش کوو چې کوم معلومات راځي هر به تاسو سره هم شریکو خو صرف تیر چاپېره چې درته دا ماحول هم دروښیم نو دا بالکل دغلته پخواني صدر ډونالډ ټرمپ موجود دی په دې ودانۍ کې دا خلک چې کوم یو طرف ته هم ولاړ دي بل طرف ته هم ولاړ دي پولیس هم تاسو وینئ بالکل باران هم دی خو خلک چې کوم دي نو هغه ولاړ دي میډیا والا هم دي تر اوسه پورې دا معلومات دي چې وروسته کوم معلومات راځي هغه به در سره هم شریک کوو د نورو معلومات لپاره تاسو د یو سره اوسئ د یو چې کوم معلومات دي هغه به در سره شریک کوو